د خیبر پختونخوا ستر ښار پېښور قیوم سپورټس کمپلیکس کې ایالتي قامی لوبې د روانې میاشتې د 15 نیټې نه اپیل شوې دي چې تر 1.5 نیټې به روانې وي. دې سلسله کې په ټول ښار کې اشتهاري تختې اویزان کړی شوې دي. دا د قامی لوبې 1.5 لړۍ ده چې پکې د څلورو واړو ایالتونو په شمول د ګلګت بلتستان، آزاد جمو کشمیر او قبایلي سیمو لوبغاړي برخه اخلي. د بیلابیلو لوبو 28 مقابلې به کولی شي چې پکې به 40 مقابلې د نارینه او اوه د زنانو وي. د امن او امان د غوره صورتحال لپاره د امنیتي ځواکونو او حکومتي سرتیرو په مرسته کوټلي حفاظتي ګامونه پورته کړی شوي دي. د لوبو ایالتي وزیر سید عقیل شاه قامی لوبې یو ښه اقدام ګرځولی دی او خبریالو ته یې خپلو خبرو کې ویلي دي چې ملک کې د روانه ترهګرۍ او ځانمرګي بریدونو تر مخه خصوصي شناختنامې جاري کړی شوي دي. قامی لوبو کې برخه اخیستونکي لوبغاړي او تماشمین به په خصوصي حکومتي سوارلو کې د آرمی سټیډیم نه د لوبې میدان ته راوړلې شي. په دې هکله خلک څه وایي؟ راځئ چې وګورو. ډېر ټایم په صبح سرحد کې چې کوم دي په پېښور کې نیشنل ګیم منعقد شوی دی او ټول پاکستان نه ټولو صوبو نه خلک ورته راغلي دي د ګیم کې شرکت لپاره جی. او په دې حالاتو کې او په دې ماحولو کې دا یو ګیم چې کوم نیشنل ګیم منعقد کول دي، دا د حکومت ډېر لوی چې کوم ده هغه ګټه ده. او موږ به دعا غواړو چې د نیشنل ګیم چې کوم خیر او افکیت سره دا خپل سر ته ورسي او د صوبې حکومت موږ ډېر مشکور یو چې کوم دا دې لانچ کولو کې ډېر لوی کردار ادا کو. دام دی ښه خبره ده خو زمونږ په حق کې ښه نه ده. نیشنل گیم صرف په پاکستان کې د یوې طبقې د بچو د خوشحالولو لپاره شوی دی. موږ ته چې دلته د څه شي ضرورت دی هغه مهنګایي ده، هغه د بمونو دماکی دي، هغه اغوا برای تاوان دي. حکومت دې موږ د دې نه خلاص کی. د نیشنل گیم موږ ته ډیر ضرورت نشته، دلته غریبی ده، دلته هر سړی محنت کوي او خوري. که محنت وکړي نو ټیک ده، که ونه کړي نو زما په خیال هغه شپه نهاره تېروي. زمونږ حکومت ته پکار دی چې هغه موږ دپاره د دې مهنګایي نه د خلاصېدو سلار جوړه کړي. دا ښه خبره ده او دا خلکو ته لږه د ریفرشمنټ موقع میلاوه شي. دا خلک چې کومه دي د دهشتګردۍ د لاسه او د بمونو د چاودنو د لاسه دي د لاسه جي دا ډېر ټینشن کیو. دا ښه خبره ده چې دا ګیمز وشي، دا خلک د کمیونټي لږه مضبوطه شي او دا چې کومه د خلکو ته داسې موقع میلاوه شي چې یاره جنرل انټرټینمنټ وشي او داسې کې شیزونه فیوچر کې هم کېدل پکار دي، دین علاوه هم کېدل پکار دي. دهشتګردي ځپلې پښتانه خو اوس دا چې لوبې موبې شروع شوې نو دینه بس ناسته د خلکو دا به چې د خلکو ریفرشمنټ به وشي دې سره او د خلکو کې بس یو نوی جذبه راشي. سدونه یو قسمه ماحول نه به خلک لږ بل قسمه ماحول وي، نه به ته سنا سه ښه اثر میلاو شي. حبیب الله همدرد، افغان ټی وی، خیبر پختونخوا.